خدای دی وکي وادر چې 500 بچو مور شم زما قبولې و یو جنۍ وکنه ار اورز بس کول لتل یو بوډا سړی ورته ولاړو په لار کې بس دی بوډا و ته ډیر کتره کته بل ورې دی جنۍ ویل د دی بوډا زار می واغ ستراشه چې وته ورشه موادر د زړه ولا مور کم دا چې ورغلې دی وادي ورېدم دا جنۍ د لاس نه نیولې دی وبسستا دا بوډای دی دغه ته د نکړې دا غواګانې چې پکې خلک تړي دی زه ته د نکړې دی جنۍ ورته ویل چې سار مان دی وسی پورا کا دا دی جنۍ په سلاس سولې په دې سترګو باندې مګي په دې جنۍ په سلاس سولې په دې سترګو مګي هغه جنۍ ورته ویل چې دا ته څه کې زه کونی نیم زما سترګې کونه دی وادي ورې دی زم تا ته ویم زاغي بوډاګانو کې نه یم لکانو بی عزتی ده چې تر اخی جه سیدا ای خبره و راغه چاله پنیشمنت کې یغه جو وستی ولی راغستو وای زس وکم خلق د سکی ز چاله ویل شم مکوا ته جنہ کارو سره خبرې کی ته مانو په بوس کې ز کوم خبرې خو خبرې کوم دی خو بل شی چولې لري ونه ته نشم خو ز دی له اوس نه شم وای ز دی له سو وایم مال وای ست زما موري نستانه خدای هغه غټ غټ ما دی قران شریف وای دا زینه زالکه ما سره خو نشته مرمر د سلیوانی مراجی کو په قران چې کانو په سر ګرځي جار جنې ګوري را خلی ور په بچا ما هه تین بچا ک ما هه دغه کارونه تکي الګ راجی ک پالک نه غپا کې ګم جنې راجی ک دین دغه سي جوړاو دغه استاذ بی عزتی کول زما خو نه کول استاذ د مخ یغه اندواني خو زولي را خو زولي ولی تا د سلګ راجی کې ما نه پته ده د الګ سکی نو تا خو ولی درو استاذ پته ده د مرګ چرته ده ما ته پته چې ستاره کو ناټو سره مې مساوځي ان شاء الله اے خلو دې سما کا ولی ولا قسم په خدای کنځلی در لکوم شرمېږي نه خپل دې در کوم خپل دې ماته وې خوله در کومه خو زه سيد خوله برای کې نه خوله دې ماته شه ته دې خوده وي ته خپل سړی نه دا خوله ماته دا څه وجه کې دي شو ولي په زړی خزي دې خوده دې واړه وا ولي غلط غږیږي غاخونه دې تل شه سپینګری سره واده کې به زړه خزي دا شي غاخونه دې څه خزه دې ته بنس چې دا مکه وډیره بد ښکاری خلک ویډیوګان کې ډیره بد ښکاری والی جب بچی چرته دی والی دسی خزه در لمی لاو شی خدای دی وکي وادر چې 500 بچو مور شم زما قبول هي په سوره باندې مار مار خدای په نصیب کده سی غاخونه ورکی نه دي خورا کې دسی دسی کې وران می دی چې تا نه وادي ورې چنده خ جوړیږي چې دا چلو کې مکه وبد د سر ښکاری مار مارو ستا زستا خزه نکل کوم کنه کوا کوا نو زما خزه خمده یینو زنه يم چا ویلی زستا خزه زړه خزه ستا په نصیب شه خانه کته زړه شه به ما سره واده کې اتیا کالو شو په سم نشتا مار مار په ما خو ګرانه زما ته زړه کې زی لري پړه ته غلط غاګي ولی الله تعالی معصوم را ویلی غلط ما غاګي قسم په دې دی غاګي کې دینه پسته ناراضم بیا او تاسو سره یو زیلی دلی نه یو سره یو بل سره ناس ته پاسته من نه کړل لګ لګ حیا در نه زیدا چې ما ته یو بل سره کینو را کینو وای ربه دې حیا د ان شاء الله تعالی کمزورې کو مرمرو تا غلط لګ و درې غسن کپړې دې چولې ماشا الله سي خیر سره ښکاری مرمرو خو زه تعالی خپې نه تاسو خبرې نه کوم کو سبا پورې میزان مړ کو ولا داوا او پتا باندې اره زبر در باندې شی وی من بس ځان مړ کا ګورو سوره وفاداری ځان مړکم نو تاسو وګ بمبا کوي به ورخښه خپل دي ماته شه شغله می ماته شي خبرې به سره څوک کوي به په اشارو به ته څوک پوي کوي به ګوتی دي ماته شه په اشارو خبرې کوي ګوتی دي ماته شي وادر تاسو سره به ټچ کول مچ کول څوک کوي به پالج در لولي کې لاسوم نشه خو سوي د سي دي سوډا لاندا شي او ته ماته دا خبرې مکه په قران شریف می نه دي زړه کې د سروې شه اے ولی استاد زړه غټ دی وړو کې دا عالم په کې دونه غټ دکان جوړ کړی چې مکه په ختنه قسم په دې تاسو سره غټ دی وړو کې دا استاذ له خسوره دی کنه ولی غپ نه وایم رښتیا غټ زړه مې دی او سمره جنا کانی ورګی دی یو هم پکې نشته دی انت لار ټیم تشنا درځي زم او زم زه نه زم زه تاسو سره کینم زه اسې غپ وانه زه ګورم څه وای زړه نه را باندې ګرانه مار مار انا نور جن کو زره زړه په کوم سات په تیرم خوستی زلمی تای ولی قسم په خدای ته بوډا سړی تا کې روح بوډا ګانو دا